बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टुडे په دې ویډیو کې موږ وایو بالکل بیسکس اف د ECG د څه شي ECG actually stands for electrocardiography. The measurement of the electrical activity of heart is called actually the ECG. اوس د ECG چې کوم دی all the electrical activity of heart چې کوم دی هغه موږ ډیوایډ کړی دی 3 phases ته a P wave, a QRS wave and a T wave. actually زه ډیر تیز به وایم بیکاز موږ به ډیپ نه ځو بالکل بیسکس به موږ وایو نو P wave چې کوم دی stands یا denotes the atrial depolarization چې کله موږ سره atria کې action potential ځي نو هغه به موږ سره میئر کیږي په ECG باندې as a P wave. QRS wave की actually 3 waves, the Q wave, R wave, S wave. Every wave stands for the depolarization of a separate part of a ventricle, but combined QRS is said to be the ventricular depolarization and T wave is said to be the ventricular repolarization. Now guys, the puso ki atrial repolarization. So you know atrial repolarization is actually hidden behind the QRS complex. But the दौरान की चिकम ने मुंगसरा atrial repolarization की हो the QRS complex चिकम voltage देगा दोनों से वाले actually the P wave चिकम मुंगसरा negative दे लगा the P wave चिकम repolarization देगा मुंग तख्कारी ना that is ज़रूरी है उस पर ECG की और खबर था चिकम मुंग तो the physics basics पता भी करना ECG डेरा साने देखो मुंगसरा यो सेल मेम्ब्रेन اوس په سیل ممبرین کې موږ ته پته ده چې نارمل سټیټ چې کوم ته موږ ریسټینګ ممبرین پوتنشل وایو ان سایډ ویل بی نیگیټیو آوټ سایډ ویل بی پوزټیو اوس چې کله په دې کې یو ایکشن پوتنشل فلو کوي کنه نو ګوره د دې نه لکه دا د خو یو بل ډایګرام پکارو چې په کوم باندې د ډایګرام ته وګورو د کې ټول نیگیټیو دی مطلب this cell is not depolarized دا چې کوم د ریسټینګ پوتنشل کې دی نو کوم دې دوران کې ګورو خو ویو مې اس نه جوړیږي بیکاز there is no net flow of current اوس چې کله موږ سره فلو اف کرنٹ شروع شي فرض کړه د دې نه چې کوم د موږ سره څه چلو شو موږ سره چې کوم د ایکشن پوتنشل سٹارټ شونه دا وګوره پوزټیو چارجز ار going inward no positive charges شي inward روان دي نو دا وګورئ موږ سره یو فلو اف چارج چې کوم دی روان دی from negative terminal to positive terminal نو دا به موږ یو positive deflection کوي اوس چې کله دا ټول فلو راشي دی خو ګرن دا وګورئ دا یو positive deflection چې فلو ختم شي بس deflection به موږ سره ختم شي اوس چې کله دا واپس موږ سره repolarization کیږي نو موږ سره positive charge کوم دا به فلو کوي چې positive charge فلو کوي نو دا به موږ سره negative طرف ته راځي نو چې negative طرف ته راځي نو د دې نه به موږ دا پته لګي چې اوس دا خو موږ سره دا فلو اف چارج چې کوم دی دا الټه دی نو چې کله دا راځي ختم شو چې دی ختم شو بس تاسو سره به ویو جوړ شي او تاسو سره په فلو نو په دې کې یو سمپل رول دا دی یو سمپل easy rule دا دی چې a positive charge flowing towards a positive electrode will give you a positive deflection a negative charge flowing toward a negative electrode will give you a positive deflection اسانه خبره ده چې the same sign charge same terminal طرف ته رواني هغه به تعالی positive charge positive deflection درکوي اوس که فرض کړه د negative charge کوم دی هغه دې ډایرکشن ته رواني هغه به تعالی positive deflection درکوي خو یو charge هغه تاسو سره فرض کړه negative دی هغه opposite direction لکه negative charge is flowing toward the positive end نو دا بیا تاسو سره negative deflection درکوي به دې کې دونه د کنفیوز کېدو خبرې نشته هغه بیا مخکې مونږ وایو اوس د خو د ضروری ده کنه چې د ډیفلیکشن لپاره موږ سره ډیفرنس پکار دی اوس که په دې کې موږ ګورو دیر از نو ډیفرنس نو چې ډیفرنس نشته نو د دې لپاره دا وګوره د یو ټرمینل دا دی نیگیټیو او یو ټرمینل دا دی نو که دا موږ ګورو د خو پوزټیو دی خو پوزټیو دی نو د تاسو سره ډیفلیکشن نه درګي اوس که د خو موږ ګورو بهر تاسو سره پوزټیو دی په نیگیټیو ټرمینل باندې او په پوزټیو ټرمینل باندې تاسو سره نیگیټیو دی نو ځکه د تاسو سره نیگیټیو ډیفلیکشن درکوي بیکاز د نیگیټیو چارجز ویل فلوز ټوورډ د پوزټیو چارج او دا کوم ګورو نیگیټیو چارج کوم دی په اپوزټ ډایرکشن کې اګه د دې نه چارج فلو کوي پوزټیو ټو نیگیټیو بیا هم تاسو سره نیگیټیو ټرمینل دی نو بیا هم تاسو سره نیگیټیو ډیفلیکشن درکوي کدي خو موږ ګورو د خو موږ ګورو د نیگیټیو ټرمینل دا دی او د پوزټیو ټرمینل دا دی نو یا خو په پوزټیو چارجز داسې فلو کوي نو چې داسې فلو کوي بیا هم اپوزټ ډایرکشن او که یا نیگیټیو چارجز داسې فلو کوي بیا هم تاسو سره اپوزټ ډایرکشن نو بیا به کوم دی تاسو سره د دې ډیفلیکشن به کوم دی هغه هم تاسو سره سوي خدي خو به کوم دی خو به تاسو سره پوزټیو وي بیکاز وګوره د خو کوم دی پوزټیو ټرمینل سره پوزټیو چارجز دي نو او نیگیټیو ټرمینل سره کوم دی نیگیټیو لکه سیم ټرمینل سیم چارج نو ځکه به تعالی پوزټیو ډیفلیکشن درکوي کدي خو موږ ګورو opposite charge negative terminal connected with positive or positive terminal connected with negative نو ما مخکې خبره چې کله opposite charges وي negative deflection چې کله same charges وي تاسو سره positive deflection ها نو چې کوم دی موږ سره دوه شیونه دي یو الکتروډ دی او یو لیډ دی په دې کې ډیفرنس دی په دې ډیفرنس په لږ ځان پوهیږئ الکتروډ چې کوم دی کنه this is the physical terminal connected to the battery یا connected to the measurement چې کوم موږ سره دغه دی باډي دا یا چې کوم موږ سره سبسټانس دی چې په کوم ځای کې ته ولټیج میئر کول غواړي کرنٹ میئر کول غواړي هغه ته چې کوم فزیکلی لکه دا په لاس باندې ټچ دی نو دا فزیکلی چې کوم ټچ هغه موږ په بیټری ته لګاو کنه دا الکتروډ that electrode is called an electrode lead څه شي دی lead is actually an angle by which the heart is measured by which the heart is looked upon لکه فرض کړه د دې نه چې کوم دی ګورم او د دې نه چې کوم دی د فلو اف چارجز ګورم نو this is the lead د دې نه ګورم this is the lead this is not an electrode is just the physical way یا the physical method by which a lead is measured like a lead موږ سره یو physical quantity the electrode is the physical device to measure that physical quantity electrodes موږ سره هغه physical device دی چې په کوم باندې موږ یو مختلف lead چې کوم دی هغه measure کوو نو کوم موږ ګورو کنه د سبجیکټ کې نو موږ سره lead
لیډز اکچولی چې کوم دی هغه موږ سره څو دي شپږ چې کوم دی موږ سره پریکارډیل یا چیسټ لیډز دي او چې کوم موږ سره 4 دي کنه هغه موږ سره چې کوم دی دغه دی سوري لیډز نه کنه شپږ چې کوم دی موږ سره دا الکتروډ دي او څلور چې کوم دی موږ سره دی خو الکتروډ دی اوس دی یو الکتروډ اکثر نه خولې کیږي بٹ دیٹ الکتروډ ان پریکټیکلی از پریزنٹ او هغه ته موږ سره وایي نیوټرل الکتروډ په دې دغه باندې په رائټ لیګ باندې چې کوم دی موږ لګولې اصل کې الکتروډ چې کوم دی کنه د فزیکل چې کوم موږ سره هغه مطلب دغه دی ډیوایسز دي چې کوم به ټچ کوم نو شپږ دی خو نو چې شپږ دی خو یو دی صحیح شو نو دا چې کوم دی موږ سره دغه نو دا الکتروډز دیز آر ناٹ ټو بی میئرډ لکه ای سی جی کې موږ الکتروډز نه ګورو الکتروډز آر جسٹ د وے ټو میئر لیډز موږ اکچولی هر یو طرف نه چې کله قتل غواړو په الکتروکارډیوګراف باندې نو هغه ته موږ سره یو لیډ وي نو الکتروډز چې کوم دی آر د فزیکل ډیوایسز ټچ ټو د سبسټانس یا ټچ ټو د سبجیکټ او چې کوم لیډز دي لیډز آر اکچولی د میئرمنټ آر اکچولی د ریکارډینګ اوس لیډ څه شي دی موږ سره دوه قسمه لیډز دي یو موږ سره چیسټ لیډ دی او یو موږ سره چې کوم دی دغه دی یو موږ سره چې کوم دی لیم لیډز دي نو لیم لیډز کې چې کوم دی موږ سره بایپولر لیم لیډز دي او یو موږ سره اگمنټډ لیم لیډز دي نو بایپولر څه دي بایپولر وګوره بایپولر دي ته وایي چې یو داسې لیډ which needs two electrodes to be measured اوس موږ سره چې کوم پریکارډیل چیسټ لیډز دي کنه هغه خو ډېر زیات سیمپل دي پریکارډیل چیسټ لیډز که موږ وګورو کنه بس هغه خو تاسو سره یونیپولر دي او د هر یو دغه نه چې کوم دی هغه ګوري مطلب V1 چې کوم دی هغه تاسو سره د دې پارټ نه ګوري V2 دی خو V3 V4 V4 دغه خپل یو لا د چې څنګه به لګي او کم یو زی د ګوري سیپټل چې کوم یو دی او چې کوم وینټریکولر دی هغه کم یو لیډز دی هغه آسان دي خو دا چې کوم دی کنه دې کې لکه مسله ده اوس په لیم لیډز کې موږ سره دوه قسمه لیډز دي یو موږ سره بایپولر دی یو چې کوم دی موږ سره اگمنټډ لیم لیډز دي بایپولر دا دی کنه چې د دې لپاره دوه لیډز پکار دي فرض کما سره لیډ 1 دی ما سره چې کوم دی لیډ 2 دی او ما سره چې کوم دی لیډ 3 دی دي در د بایپولر لیم لیډز نو لیم 1 کې دا څه پکار چې لکه د لپاره دوه الکتروډز پکار دي یو الکتروډ به دی خو لګوم یو الکتروډ به دی خو لګوم نو که فزیکلی زه د الکتروډز یو هیومن باډي سره کمپیر کوم نو دا ځای ما سره څه دا ما سره رائټ ارم دی دا ما سره لیفټ ارم دی نو که زه په رائټ ارم باندې نیگیټیو الکتروډ لګوم او په لیفټ ارم باندې پوزټیو الکتروډ لګوم نو اوس که یو چارج از د دې نه دی خو فلو کوي لکه فرض که پوزټیو چارج فلوز فرام رائټ ارم ټو لیفټ ارم نو ما ته به دا یو پوزټیو ډیفلیکشن راکوي په دې لیډ کې دیس لیډ از کالډ لیم لیډ 1 دا چې کوم دي د الکتروډز دي لکه باډي سره ما الکتروډز دي چې ما یو الکتروډ ټچ کو دي چې ما الکتروډ ټچ کو او دا چې کوم انګل ما ته ملاو شو لکه د دې نه دي کې دا ما سره څونه ډیګري دی دا خو ما سره اکچولی 0 ډیګري دی که فزیکس د چاته کوارډینیټ سیستم پته وي نو دیٹ وډ بی ایزی فار هیم نو 0 ډیګري چې کوم دی هغه تاسو سره د دې لیم لیډ چې کوم دی انګل دی مطلب دی په 0 ډیګري باندې تاسو سره فلو اف کرنٹ مایر کوي اوس که په دې لیم لیډ کې کرنٹ اپوزټ فلو کوي نو دی به تعالی اپوزټ ډیفلیکشن درکوي لکه فرض کوي یو پوزټیو چارج او که د پوزټیو د دې ځینه چې کوم دی هغه فلو کوي نو دی به تعالی نیگیټیو ډیفلیکشن درکوي دا شو نو دیس از بیسیک بیا دویم چې کوم لیم لیډ دی تاسو سره لیم لیډ 2 دی نو که لیم لیډ 2 ته ځو ګورم د دې انګل ته وګوره نیگیټیو الکتروډ چې کوم دی خو پکار دی نو نیگیټیو الکتروډ که زه ولګوم په څه باندې رائټ ارم باندې او که زه پوزټیو الکتروډ ولګوم دی خو څه شي دی خو ما سره لیفټ لیګ دی نو که په لیفټ لیګ باندې ولګوم نو ما سره به دا لیم لیډ څه وي لیم لیډ 2 به وي همدغسې دی خو ګورئ که په لیفټ ارم باندې چې کوم دی د نیگیټیو ولګوم او په لیګ باندې په لیفټ لیګ باندې چې کوم دی د پوزټیو ولګوم نو دا به ماله راکوي لیم لیډ 3 نو که دا زه یو دغه کې یو ریفرنس سیسټم کې درې ونه اپلای کوم نو دې ته به زه وایم ټرای ایکزیل ریفرنس سیسټم اوس که ورسره زه ای وی ایل ای وی آر او ای وی ایف هم پوټ کوم نو بیا به hexaaxial reference system now this diagram is known as actually the hexaaxial reference system اوس چې دا AVL لګنه د لپاره دویم لیډ نشته ګورئ this is the positive lead دغه به تاسو ته نیگیټیو لیډ نه ښکاري ولې because this is a unipolar limb lead unipolar دی دا وایي چې بس یو الکترون باندې خو ولګولو بس د نیگیټیو الکتروډ ضرورت نشته ولې نشته because the other two limb leads چې کوم الکتروډز دي that will work as an indifferent lead indifferent مطلب لکه هغه به تاسو سره ریفرنس کار کوي نو کدی خو مو لګولو تاسو سره پوزټیو الکتروډ فور د AVL نو چې د AVL لپاره مو لګولو نو د دې د رائټ ارم او د لیفټ لیګ دغه تاسو سره مطلب ایوریج څه دی دغه ایوریج د خو مینس کې نو د مینس چې کوم د تاسو سره د ریفرنس پوینټ خبره ایز کار کوي کنه نو د دې نه چې چارج خو فلو کوي نو د پوزټیو ډیفلیکشن کوي او کدی طرف نه د هغه دي ناراضي نه دی پتا سره نیگیټیو ډیفلیکشن کوي همدغه څه د AVR لپاره پوزټیو الکتروډ دی خو او د AVF لپاره چې کوم پوزټیو الکتروډ دی هغه دی خو نو که زه وګورم ما سره اکچولی الکتروډز 3 دي دا وګوره په رائټ ارم باندې په لیفټ ارم باندې او په لیفټ لیګ باندې خو د هغه درې الکتروډز نه مختلف انګلز کې چې کوم دی کته شمه نو که زه په دې انګل کې وګورم په 0 ډیګري باندې دا ما سره لیم لیډ 1 دی که زه په 60 ډیګري باندې وګورم دا ما سره لیم لیډ 2 دی که زه په 90 ډیګري وګورم دا ما سره AVF دی که په 120 ډیګري باندې وګورم دا ما سره لیم لیډ 3 دی که زه په 210 ډیګري باندې وګورم دا ما سره لیم اگمنټډ لیم AVR دی او که زه وګورم دې ته وایي AVL په -30 باندې نو دا مختلف انګل دي نو الکتروډز آر د فزیکل ډیوایسز اٹیچ ټو د هیومن باډي and the leads are actually the quantitative measurement of those electrodes of the voltage flow across those electrodes دا خو آسان شو
اوس داسې کار دی که نه چې په دې کې دا ویکټوریل پلاټینګ کول دي نو دا ډېر اسان دی موږ ته که هغه هیډ اینډ ټیل رول یاد یا هغه ویکټر انالیسس هغه ډېر اسان دی نو که فرض کړه اوس ګوره که نه په دې کې موږ سره یو ویکټر روان دی نو که یو ویکټر داسې روان دی نو فرض کړه دا ویکټر دی دا به زه په دې اکسس باندې پلاټ کړم دغسې به په دې باندې یو ویکټر روان دی په هغې باندې به پلاټ کړم د دې د دواړو چې زه رزلټنټ ټلم نو یو پرپینډیکولر به په ده ووهم یو پرپینډیکولر به په ده ووهم چې کوم تا سره د منځ رالو انټرسیکټینګ پوینټ هغه تا سره د دې د دواړو ویکټرز رزلټنټ دی ایزي پیزي خبره نو همدغسې زه دې خوا چې کوم دی ګورم فرض کړه دا ما سره چې کوم دي 3 لیم لیډ دي لیم لیډ 1 لیم لیډ 2 او لیم لیډ 3 نو په لیم لیډ 1 کې چې کوم ویکټر ما سره پروجیکټ شو هغه دا دی په لیم لیډ 2 کې چې کوم ویکټر ما سره پروجیکټ شو هغه دا دی په لیم لیډ 3 کې چې کوم دی دا دی د دې د درې وانو نه پرپینډیکولر لګو چې په کوم پوینټ باندې دا پرپینډیکولر انټرسیکټ شو دیس از د ریزلټنټ اف دیز 3 نو دا ریزلټنټ چې کوم ویکټر دی بس دیس از یور دې ته مونږ کارډیک اکسیدم وایو دا به بیا مخکې مونږ وایو نو اوس چې کوم دی کې یو ضروري اصل کې خبرې ډېرې دي خو هغه خبرې پکې مونږ نه کوو بیکاز سبا زما اوس پی ده اینډ دا ویډیو زه ډېره ارجنټ جوړوم نو اوس ډېر ضروري دی او د اوس پی کې چې کوم دی دا ډېر زیات تپوس کوي مین الیکټریکل ایکسس اف د ventricular QRS and its significance ښه مونږ که د هارټ دا ټول الکتریکل اکټیویټي وګورو په هارټ کې داسې یو یا دوه الکتریکل اکټیویټي نه کېږي بلیونز اینډ ټریلیونز اف چې کوم دغه د الکتریکل پوټنشل ایکشن پوټنشل دغه په هغې کې فلو کوي که د دې ایکشن پوټنشل مونږ یو ریزلټنټ راوباسو الګ الګ ټول ایکشن پوټنشل دي د دې فرض کړه یو سیم ډایرکشن لکه زه وایم که نه دا بوک چې کوم دی زه د دې ځینم راکاږم بل کسې د هغه ځینم راکاږي بل کسې د هغه ځینم راکاږي په ده باندې چې کوم دی 100 کسان فورس لګوي خو د ډومینیټینګ فورس ویل بي د ریزلټنټ فورس داسې ده په بچپن کې مونږ وایو اف ای سی کې مونږ وایو سیملر از د کیس هیر په هارټ کې که زه وګورم نو چې کوم ډومینیټینګ فورس دی بس د هغه ډایرکشن ماته پکار دی نو چې د هغه ډایرکشن زه وباسم دیس از یور مین کارډیک ایکسس مین څه ته وایي ایوریج کارډیک د هارټ او ایکسس د هغه ایکسس مطلب چې په کم ایکسس کې د هغه هارټ چې کوم دی هغه الکتریکل اکټیویټي چې کومه د هغه فلو کوي صحیح شوه نو که اوس مونږ په یو ای سی جي کې وګورو که نه یو پراپر ای سی جي کې نو په یو پراپر ای سی جي کې مونږ سره چې کوم ټول نه پرومیننټ ویو د هغه کیو آر ایس دی او کیو آر ایس مونږ سره از پیرالل وذ د څه شی وذ د ventricular depolarization او که مونږ په هارټ کې وګورو زموږ دپاره ټولو نه امپارټنټ څوک دی مونږ سره ټولو نه امپارټنټ چې کوم دی لیفټ ventricle دی لیفټ ایټریوم کار پرېږدي هېڅ خبره نشته بیکاز 80% اف د بلډ چې کوم دی هغه مونږ سره پیسیوټي راځي ventricles ته خو که ventricle کار پرېږدي لیفټ ventricle کار پرېږدي مونږ سره سیسټمیک چې کوم دی شاک کېږي لکه مونږ سره بلډ چې کوم دی باډي ته نه پمپ کېږي ورس که مونږ سره رایټ ventricle کار پرېږدي مونږ سره پلمونري سرکولیشن چې کوم دی هغه مونږ سره کمپرومایز شي نو ventricles are the prior importance for us نو ځکه مونږ د کارډیک ایکسس چې کوم دی هغه د ventricles نه ناب کوو صحیح شوه بیکاز they are the main pumping organ نو اوس ګوره نو دا خبره به یاد ساتو چې لیم لیډ 1 اینډ لیم لیډ 3 دا دواړه مونږ اخلو د څه دپاره د کارډیک ایکسس دپاره ته به څه چلوږي ته به په یو لیډ کې په لیم لیډ 1 کې به کیو آر ایس پیدا کړي بیا به په لیم لیډ 3 کې کیو آر ایس پیدا کړي او د دې د دواړو به ته اوسږي اوس ګوره دیز آر فیکټرز دیز آر سوري ویوز د دې ویوز نه به مونږ ویکټر جوړو چې لکه د ویکټر به صحیح نو ویکټر راویستل اسانه طریقه ده چې څونه هم تا سره پازیټیو تلي که نه اوس د دې دپاره دا ده چې مونږ ته د ای سی جي د پیپر لګونده کې پته چې ای سی جي پیپر څه شی دی ورګه زه دې خوا پیدا کړم د خوښتنه خو زه تاسو ته وایم ای سی جي پیپرز کې موږ سره چې کوم دی که نه دوه قسمه بلاکس دي یو چې کوم دی موږ سره هوریزونټل لاین دی یو چې کوم دی موږ سره ورټیکل لاین دی صحیح شو د ورټیکل بلاکس چې کوم ایکسس دی هغه هوریزونټل دی او د هوریزونټل بلاکس چې کوم ایکسس دی هغه موږ سره ورټیکل دی صحیح شو نو که په ورټیکل ایکسس باندې ګورې تا ته دا وولټیج ښیي او که ته په هوریزونټل ایکسس باندې ګورې نو دا تا ته ټایم ښیي نو هر یو سمال په دې کې چې کوم دی دوه قسمه بلاکس دي دا چې کوم سمال بلاک دی که نه دا یو د سمال بلاک ایکچولی one small block is actually equal to 0.04 second دا بس پورا حساب کتاب د تاسو نیټ باندې کتی شي بیا چې کوم one large box دا چې کوم ډارک کې جوړ دی دا سره چې کوم دی 0.2 سیکنډ دی د سره زموږ کار نشته زموږ فلحال کار چې کوم دی وولټیج سره دی خبره زه راځم نو ایچ سمال باکس چې کوم دی دا ما سره د 0.1 ملي وولټ برابر دی نو که زه 5 وایم نو دا ما سره د 0.5 ملي وولټ دی نو که زه اوس وګورم دا هر یو بلاک 1 mm دی لکه 1 mm داسې او 1 mm داسې نو که زه داسې وګورم دا 5 mm او که داسې وګورم دا ورپسې 5 mm نو چې کوم 10 mm دی دا ما سره د 1 سنټیمیټر برابر دی نو په اوس پیس کې اکثر وایي چې 1 سنټیمیټر د څونه وولټیج برابر دی نو 1 سنټیمیټر ایکچولی د 1 وولټ برابر شو ځکه چې 1 سمال چې کوم دی د 0.1 پیور فزیکس دی پیور میتھس دی په دې کې داسې لاجیک نشته نو دا پوره حساب کتاب چې کوم دی تاسو کته اوس ګوره که زه فرض کړم لیډ 1 کې کیو آر ایس ګورم نو کیو آر ایس کې اوس ګوره دا ما سره کیو ویو دی دا ما سره آر ویو دی ایس ویو په دې کې دونه پرومیننټ دی نو ټو ډیټرماین د ویکټر اف ا ویو اسانه خبره ده subtract the negative deflection from the positive deflection
پازیټیو ریفلیکشن ناب کا او هغې نه نیګیټیو ماینس کا. نو ګوره پازیټیو څونه دي هسې زه کروډ غونده کې کلکولیشن کوم. دا فرض که ما سره 5 چې کوم دی بلاکس دي نو 5 او که ښکته زه وګورم اپراکسیمیټلی 2 بلاکس دي مثلا نو 5 minus 2. نو دا خبره به یاد ساتو ښه. ټو ډیټرماین د ویکټر اف ا ویو دا به موږ څه کوو موږ به in a particular lead فرض کړه لیم لیډ 1 کې ګورم کنه نو زه به څه چلو کوم زه به خامخا تاسو سره چې کوم پازیټیو ویو هغه به آر ویو نو آر ویو ماینس چې میجورټي اف د ټایم کیو ویو او اس ویو چې کوم دی دا ماینس لکه نیگیټیو کی نو کیو پلس اس دا به چې کوم دی د دې نه ماینس کم نو دې دوران کې اس خوشته نه 0 دی نو آر ما سره څونه دی 5 نو زه به وایم 5 ماینس دی خو چې کوم دی 2 نو 5 minus 2 is equal to 3. اوس 3 دی خو دا 3 خو پازیټیو دی کنه بیکاز آر چې کوم دی واز ګریټر که کیو تاسو سره ګریټر او کدا نیگیټیو کې دی بلکې تاسو ته بیا خیمه به نیگیټیو راځي نو دا تاسو سره 3 دی. اوس موږ له پته چې 3 بلاکس تاسو سره پازیټیو ډیفلیکشن دی نو ایوری بلاکس account for سونه 0.1 ملي وولټ نو 0.1 ملټیپلای بای 3 نو د دې ویکټر چې کوم تاسو سره وولټیج دی هغه تاسو سره دی 0.3 ملي وولټ. اوس دا 0.3 ملي وولټ به زه پلاټ کوم په هیکزاګزیل ریفرنس سیستم باندې څنګه به چې په خوا زمانه کې فزیکس کې مونږ کولو. اوس دا تاسو سره به کم یو لیم لیډ 1 کې کنه نو لیم لیډ 1 کې تاسو سره دا ویکټر په کار دی 0.3 ملي وولټ نو دا 0.3 ملي وولټ زه د پرټیکولر سکیل چې کوم دی د سټانډرډ سکیل چې کوم دی په دې باندې پلاټ کول شم. مثال په تور باندې زه وایم چې 0.1 ملي وولټ ما سره چې کوم دی د 1 ملي میټر برابر دی یا لا غټ والا یا داسې والا چې 0.1 ملي وولټ چې کوم دی ما سره د 1 سنټي میټر دی نو 0.3 به د 100 سنټي میټر برابر شي د به خو 3 سنټي میټر لاین وو. سیمیلرلی زه به راشم لیم لیډ 3 کې به دا کیلکولیشن وکم لکه فرض کړه دا چې کوم دی ما سره لیم لیډ 3 دی نو د دې کیلکولیشن ګوره دا چې کوم دی ما سره کیو ویو او دا چې کوم دی ما سره اس ویو په دې کې دونه پرومیننت نه دی نو کیو ویو کو ګورو 1 2 3 4 5 دی اپروکسیمیټلی 5 بس 5 والا سه کروډ کیلکولیشن کو داسې ویوز نه راځي دا ویو ډېر خطرناک دي. یو سمپل ویو برازي دی کې هم سره دغه هم نه ښکاري دا خو یو لو وولټیج الکتروکارډیوګرام دی خو بیا هم اسې اگزامپل په تور باندې ما دا غسه نو کدی دې کې د 5 وګورم او نیگیټیو تاسو سره سونه دي نیگیټیو چې کوم دی اپروکسیمیټلی 1 دی نو 5 نیگیټیو چې کوم دی نو زه به داسې وایم آر ویو خو تاسو سره نشته کنه نو آر به زه بره وایم آر چې کوم دی 1 دی خو دی او اس چې کوم دی هم تاسو سره مطلب لکه نشته لکه دا تاسو سره آیسو الیکټریک لاین دی یا مونږ دا ایگزامپل پر دې ایگزامپل دوګه نو کدی ایگزامپل کې زه وګورم ما سره چې کوم آر ویو دی هغه ما سره نیگیټیو دی نو چې نیگیټیو دی نو د آر ویو چې کوم هغه ساين دی هغه هم زه سره کوم نیگیټیو نو دی خو ما سره 15 چې کوم د ښکته راغلی دی نو زه به 5 بلاکس راولګوم خو -5 نو -5 ماینس کیو څونه دی کیو اپروکسیمیټلی 1 دی خو پازیټیو کې دی نو زه به دی خو لګوم ماینس پلس نو دا سره به راشي -5 پلس 1 نو چې -5 نه یو 1 وځي نو تاسو سره به راشي -4 نو د دې چې کوم تاسو سره ایکس دغه رالو مطلب ویکټر رالو هغه تاسو سره -4 ملي وولټ دی نو 4 خو تاسو سره دا ښیي -0.4 نو 0.4 خو تاسو دا ښیي چې دا ویکټر به زه داسې پلاټ کوم خو په دې لیم لیډ 3 کې دا نیگیټیو دی نیگیټیو ساين دی نو نیگیټیو ساين مطلب دا چې دا به د ریفرنس سیستم نه دې طرف ته نه بلکې دا به زه هغه طرف ته پلاټ کوم نو که زه دې طرف ته پلاټ کوم نو که ما سره -4 دی ما سکیل اغستیو ما سکیل اغستیو چې لکه 0.1 ملي وولټ به ما سره د 1 سنټي میټر نو که دا لاین ما 3 ملي وولټ والو نو اوس به دا لاین چې کوم دی دا به زه وخم 4 سنټي میټر نو زه به د دې نم یو 90 ډیګري لاین وخم په پروټیکټر باندې او زه به د دې نم یو 90 ډیګري لاین وخم نو هغه دواړه لاینز به چې کوم دی په دې باندې انټرسیکټ کینو چې په دې باندې انټرسیکټ کی ته به دا غینه یو ریزلټنټ وباسي د 0 پوینټ ریفرنس پوینټ دیس ویل بی یور کارډیک ایکسس. اوس دا کوم کیلکولیشن یې زکو normal cardiac axis is 59 degree. This is the normal cardiac axis. normal مطلب لکه خامخا د ventricle چې کوم ډایرکشن دی هغه تاسو سره سره دی خو نو 59 ډیګري نو به دا خبره به یاد ساتو چې که چېرته 59 ډیګري دی نو دا هارت په نارمل په دغه کې پروت دی مطلب ایکسس کې پروت دی د چې کوم هغه تاسو سره ایکسس دی چې کوم اپیکس دی هغه بالکل ټیک دی. ځکه موږ د الیکټریکل اکټیویټي اف هارت وګورو کنه دا د اس ای نوډ نه شروع کیږي په ای وی نوډ ختميږي ای وی نوډ نه چې کوم دی بیا بندل برانچ او پرکنجي فایبرز داسې نو د دې چې کوم ریزلټنټ دی هغه تاسو راتل پکای. اوس که چېرته د هارت بای اني کاز بای اني مین د توشي داسي یا فرض کړه چې کوم بندلز دی هغه بلاک شي نو کله د ایکسس داسې تاو شي نو ګوره دا موږ سره کم سایډ ته تاو شو کله هیکزاګزیل ریفرنس سیستم وګورم کنه دا ما سره پازیټیو سایډ دی نو ګوره دا تاسو سره داسې سایډ دی نو دا تاسو سره د کم یو دا ما سره رائټ سایډ دی نو دا ما سره د رائټ ایکسس ډیویشن او که داسې والم نو دا ما سره لیفټ غلط مې کو دا چې کوم دی کنه دا ما سره لیفټ سایډ دی ګوره د انسان چې کوم دی دا رائټ سایډ دی رائټ آرم دی او دا چې کوم دی لیفټ آرم دی نو بس که لیفټ سایډ ته تاویږي نو دی ته وی لیفټ ایکسس ډیویشن او که رائټ سایډ ته تاویږي نو دا ما سره دی رائټ ایکسس ډیویشن. بس اسانه خبره نارمل کارډیک ایکسس 59 ډیګري کیلکولیټ کیږي په دې طریقه باندې که دې طرف ته لیفټ سایډ ته ځي لیفټ ایکسس ډیویشن که دې طرف ته ځي رائټ ایکسس ډیویشن.